نبي حديث مبارك كرازي نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي ويكل چه در رمضان المبارك اول شپش کنا د الله تبارك وتعالى د عرش تلان دي يو هوا وچليگي او د اغي هوا د وجنا د جنت د بنگلو چه کم دي دروازو تا زنزيران پرات دي اغا داسي اوڑا کیگي روڑا کیگي او د جنت د ونو د پاني داسي اوڑا کیگي تا دین و یو دمر خیسته آواز پیدا شی چی دازی آواز چر تا وگونو او ریدلی نده تا دی دا جنت دا بنگلو دا دی دروازونا او دا جنت دا دی ونو دا دی پانونا یو دیر خیسته آواز شروع شی نو چی دا آواز دا جنت حوری ووری کنا نو دا دخپلو بالاخانو نرابار شی رابار شی او دا سی دا بالاخانو پا دی بلو باندی ادریگی او دوی یو سو آوازونه وکي وای د الله په بندگانو کې څوک داسې شته چې موږ سره کویدن وکي داسې نیکان خلک شته چې موږ سره کویدنې وکي بیا د جنت دا حوري د جنت د داروغه د رضوان نه تپوس کوي ای رضوانه دا کومه شپه ده دا خو نن دا جنت څه عجیبه غونته کې ماحول پیش کوي یو ډېر عجیبه نظاره پیش کوي یا اوا وچلېده د الله د عرش ته لاندې په دې جنت کې خو ډېر څه ښایسته ښایسته آوازونه پیدا شو دا څنګه شپه د رضوانه نو رضوان ورته جواب ورکي وایي دا د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم د پاره د رمضان میاشت اوله شپه ده دا د رمضان المبارک اوله شپه ده اوله شپه ده دا جنت کې ځکه داسې یو ښایسته غونته کې پیزا جوړه شوله بیا الله تبارک و تعالی رضوان ته حکم وکي اے رضوانه اے د جنت څوکیداره د جنت دروازې کولو اوساته دا بندومه او الله تبارک وتعالی د جهنم داروغه مالک ته وحي وکي اے مالکا د جهنم دروازې بندې که په امت محمدیه صلی الله علیه وسلم باندې د رمضان المبارک په میاشت کې د جنت دروازې کولو پرتی وي او د جهنم دروازې بندې پرتی وي بیا الله تبارک وتعالی جبریل علیه الصلاة والسلام ته حکم وکړي یا جبریلو اهبط الی الارض ای جبریل ځمکې ته کوش شه ورشه لاړ شه ځمکې ته کوش شه څومره غټ شیطانان چې دي دا په زنځیرانو کې اتړو دا دریاب ته ورتاو څومره غټ شیطانان چې دي غټ شیطانان دا په زنځیرانو کې اتړه او دریاب ته ورلړه که ځکه چې د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم باندې د رمضان میاشت راله هسې نه چې هغې له چرته ګمراه کړي نو دا جبریل علیه الصلاة والسلام راشي او دا غټ غټ شیطانان اتړي بیا دا سوال راځي چې یاره په روژه کې خو هم ډېر بدبخته خلک داسې دي چې هغه ګناهونه کوي نو شیطانان خو تړدي شوي دي نو شیطانان تړدي شوي خو غټ شیطانان تړدي شوي واړه شیطانان څه دي کولو دي یا دا خبره چې شیطان خو تړلی شوی دی خو د ګناهونه ټول کال دومره کړي دومره کړي چې دی د ګناه عادي ګرځېدلی دی د ده شیطان ته ضرورت نشته د نه پخپله شیطان جوړ شوی دی ټول کال د دومره ګناهونه کړي دومره ګناهونه چې دی د ګناهونو عادت ګرځېدلی ده ته اوس د وسوسو ضرورت نه دی پاتې شوی د ده نه پخپله د شیطان هغه کارونه دی پخپله کوي نو الله تبارک وتعالی جبریل علیه الصلاة والسلام ته وحي وکړي اے جبریلا لاړ شه ځمکې ته غټ غټ شیطانان اتړه هسې نه چې د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم روجی خرابی کی بیا الله تبارک وتعالی فرشتی ته وحی وکي الله تبارک وتعالی یو فرشتی ته وحی وکي او هغه فرشته هر شپه د رمضان المبارک په شپو کې درې اوازه کوي د رمضان المبارک په شپو کې یو فرشته روزانه درې اوازه کوي اے د الله نه څوک غوښتونکی شته دی چې الله ورته ورکړه وکړي اے د الله په دربار کې څوک توبه ایستونکی شته دی چې الله توبه د هغه قبول کړي اے د الله نه څوک بخښنه غوښتونکی شته چې الله یې بخښنه وکړي د رمضان المبارک په میاشت کې هره شپه فرشته دا درې اوازه کوي
داسې په انسانانو کې څوک نشته دی چې د الله نه وغواړي او الله ولا ورکي. ځکه الله تبارک وتعالی په غوښتو باندې ډېر زیات خوشحالیږي او په نه غوښتو باندې خفه کیږي. ښه، دا په خالق او مخلوق کې فرق دا دی. د مخلوق نه چې نه غواړي خوشحالیږي، د مخلوق نه چې نه غواړي خوشحالیږي، او چې ته غواړي نو خفه کیږي. ته یو سړي ته ووایه لکه راکه یو سل روپۍ، یو ورځ به یې له په مینه درکړي چې واله ضرورت پهیي، سبا ورته بیا وایه لکه یو سل روپۍ نه وي چې راکړي، په درېیمه ورځ به درنه پټېږي. مړه، داسه مصیبت دی. په غوښتو باندې انسانان خفه کیږي. خالق په غوښتو باندې خوشحالیږي او په نه غوښتو باندې خفه کیږي. د الله په دربار کې چې د هر ټایم لاس اوچت کړی او د الله نه غواړي، الله مال راکه، الله مال راکه، الله مال راکه، الله خوشحالیږي. دې بنده ته بل در نه دی معلوم، ځکه زما در له راځي. الله خوشحالیږي، او چې نه ته غواړي الله خفه کیږي. ته دومره متکبره یې، ته دومره تکبر دی تاکي چې ته زما نه غواړي هم نه،